امیر دی یو رواش دو پر درې برخې وخوړې. رواش خو تاسو پیژنې داسې دی که نه؟ دا رواش دی. راځو دلته د امیر دپاره رواش رسمو. دومره دا یو رواش امیر وخوړ او دې رواخس او دې نه په درېو برخو کې دوه برخې وخوړلې. داسې داسې دا دوه برخې ترېنه وخوړلې. دلته یوه برخه وه، دا دوه برخې شوې. خو نوید د هم دومره پلان خو اوږد رواش دو پر درې برخې وخوړې. ښه، نوید هم رواش وخوړل، خو هغه چې کوم رواش خوړلی هغه اوږد دی لکه داسې. خو همدومره پلان دی، پلانوالی سره مساوي دی، اوږدوالي کې دا لوی دی. نو دی هم یوه برخه او دوه برخې، دوه برخې دې هم ترېنه وخوړلې. داسې دا د نوید خوړل شوی رواش دی، دوه برخې. نو چا ډېر رواش خوړل دی؟ نو دلته مونږ ګورو چې دلته دغه رواش برخې لوی دي، دلته د رواش برخې کوچنۍ دي. نو کوم کې چې لوی برخې وي، نو دا لوی دو پر درې برخې به دا به له دې کوچنیو دو پر درې برخو څخه زیاتې وي. نو مونږ پوهیږو چې نوید ډېر رواش خوړلی. مونږ وایو چې نوید ډېر خوړلی. راځو دوهم مثال ته. زما ملګري د الف مغازې نه د یو کیک دو پر شپږمې برخې وخوړلې، او ما د بې مغازې نه د یو کیک دو پر شپږمې برخې وخوړلې. نو چا ډېر کیک وخوړ؟ نو دا نو فرق کوي چې کوم یو کیک لوی وو او کوم کوچنی وو. داسې فرض کوو که چیرې دا د الف مغازې کیک وي، د الف مغازې، او له دې نه زما ملګري شپږ برخې خوړلې وي، دوه شپږمې برخې. داسې یوه برخه او دای دوه برخې، دومره برخې خوړلې وي. او دا د بې مغازې کیک وي، کوم چې غټ دی له الف مغازې نه، داسې وي. او دا مونږ په شپږو برخو باندې ویشو، او دوه برخې ترې واخلم. ما دا برخه خوړلې وي او دا برخه مې خوړلې وي. نو ښکاره خبره ده چې ما به ډېر کیک خوړلې وي. خو که چیرې دا سرچپه وي، بې مغازې کې کوچنی وي او د الف مغازې لوی وي، نو بیا به زما ملګري دو پر شپږ برخې چې کومې برخې کیک دی دا به خوړلې وي. نو دا به هغه به ډېر خوړلې وي، ما به کم خوړلې وي. خو که چیرې دواړه مغازو کې کیکونو اندازې سره مساوي وي، بیا به مونږ دواړو مساوي کیک خوړلې وي. نو مونږ په دې حالت کې نه پوهیږو چې چا ډېر کیک خوړلی. نه پوهیږو چې ځواب څه شی دی. هارون د یو ساعت په یو پر درېیمه برخه کې له کور څخه ښوونځي ته منډه ووهله. فرید د یو ساعت په یو پر درېیمه برخه کې له کور څخه ښوونځي ته منډه ووهله. چا له کور څخه ښوونځي ته ډېر وخت منډه وهلې ده؟ نو مونږ راځو که داسې فرض کړو چې دا د هارون کور دی. دلته دا د هارون کور شو، هارون، او دا د دوی ښوونځی شو. داسې ښوونځی دی دلته، ښوونځی. ښه، او کیدای شي د فرید کور دلته وي. دا د فرید کور شو، فرید، خو مونږ ته معلومات نشته. کیدای شي دلته وي د فرید کور، یا دلته وي، خو هر چېرته چې دی مونږ ته معلومات نشته. خو خیر، مونږ نه دا نه دي غوښتل شوي چې د چا کور نږدې دی ښوونځي ته یا د چا کور لرې دی. مونږ نه دا غوښتل شوي چې چا د کور څخه ښوونځي ته ډېر وخت منډه وهلې. دغه زموږ پوښتنه ده. دلته مونږ راځو، مونږ ته دلته ویل شوي دي چې هارون د یو ساعت یو پر درېیمه برخه، یو پر درېیمه برخه د یو ساعت منډه وهلې. او فرید وایي فرید هم د یو ساعت یو پر درېیمه برخه منډه وهلې ده. دا دواړو مساوي منډې وهلې، ځکه مونږ ته دا نه دي ویل شوي. مونږ نه پوهیږو چې چا تیزه منډه وهلې او چا ورو منډه وهلې، او نه مونږ په دې پوهیږو چې چا لږه فاصله منډه وهلې او چا ډېره فاصله. مونږ ته تیار وختونه راکړل شوي یو پر درې. مونږ پوهیږو چې دواړو یو شان منډه وهلې. نو لیکو چې دواړو یو شان وخت منډه وهلې. دا نو همداسې پوښتنه ده لکه تاسو چې څوک وایي چې یو من اوسپنه درندوي او که یو من مالوچ درندوي. نو تاسو فکر کوئ چې دا اوسپنه خو درنده ده مالوچو ته، نظر مالوچو ته، نو اوسپنه به درنده وي.
نو اصلا کې پوښتنه دا چې یو من وسپنه او یو من مالوچ، کله چې دواړه یو یو من وي نو دواړه به سره مساوي وي. دا پوښتنه هم همداسې ده، دواړو یو پر درېیمه برخه، یو پر درېیمه برخه د یو ساعت منډه وهلې، نو ځکه موږ وایو چې دواړو یو شان وخت منډه وهلې ده.